په بلوچستان اسمبلی کې د پښتونخوا ملي عوامي ګوند غړي او د پبلک اکاونټس کمیټي چیرمن مجید خان چکزی ویلي دي چې په تیر ولس کلو کې یوازې د تعلیم او روغتیا په ادارو کې د 400 ارب روپۍ څخه زیات پیسې ورکې شوې دي. نوموړې دا خبره د سیاحت او تعلیم په اړه د رابلل شوې غونډې وروسته و مشالې ډوته کړې ده. په غونډه کې د تعلیم او روغتیا چارواکو ګډون درلود. شاغلی مجید خان زیاته کړ چې په کلیوالو سیمو کې په ناقانونه توګه درملتونونه خلاص شوي دي او هلته د خلکو د سیاست سره لوبي روان دي، او په دې کې په هر کلی کې په هر سړک باندې په هر کوڅه کې یو د دوایانو دکان دی چې میډیکل سټور ته وایي. دا غس معلومه نه ده چې په دا میډیکل سټور کې چې دا کم سړی ناست دی دا غسر واقعي دا سرټیفیکیټ لري چې دا میډیکل سټور وچلی، دا نه ده معلومه. او دا کومه دوايان چې دی ورکی چې ګوادا دوايان غسر ایکسپایری دي کني دي وا. او دویمه خبره دا ده په ټول دنیا کې دا قانون دی چې میډیکل سٹور ته به د ډاکټر یو پرچی ورزي دغه پرونه کې به دوايي ورکی. اوس خو په میډیکل سٹورو کې عام خلک بلډ پریشر هم ګوري او سټیتوسکوپ هم استعمالوي او د خپل د مرزي دوايان ورکی. یعنی اوس خطرناک پوزیشن ده دی چې یو ګولۍ ده، زه خپل ډاکټر نه یم، با ډاکټران پرون چې دا کوم مجلس کاوی سټیرایډ ورته وایي. سټیرایډ ګولۍ هغه ده چې د انسان پر بدن باندې نو ټول دوایانې اثر پرېږدي، نو دوی سټیرایډ ورکوي. زموږ په عام کلو کې په عام شارو کې په عام علاقو کې وا سټیرایډ د سر د درد لپاره ورکوي. د نوموړ په وینا چې د سند حکومت و بلوچستان ته د کروڑونو روپۍ دوایانې ورکړې دي خو هغه استعمال شوي نه دي او وخت یې تیر شوی دی، خو اوس هغه دوایانې په میډیکل سټورو کې خرڅېږي. مجید خان دا هم وویل چې دا حال د تعلیم دی، ځکه چې د تعلیم په محکمه کې 40,000 استادان تنخواوې اخلي خو کار ته نه راځي. هغه ویلي چې موږ داسې نظام جوړ کړی دی چې د ضلع پر سطح باندې کم د تعلیم د محکمې مشر دی، هغه به موږ ته رپورټ راکوي او موږ به دغه تحقیقات په محکمه کوو. نو ښکاره خبره ده چې کوم د ضلع افسر په ضلع کې ناست دی هغه په دې کې شامله دی، بیا د محکمه په دې کې شامله ده. نوی نظام چې جوړیږي او دا زما تعداد دی، د تعلیم به در 40,000 بالای او صوبه به در 50,000 بالای چې تنخواوې اخی او وجود یې ستنه. مجید خان اڅکزی زیاته کړه چې پښتونخوا ملي عوامي ګوند په صوبه کې د تعلیم د سمول لپاره هلې ځلې روانې کړې دي او غواړي چې هر ماشوم په سکول کې داخل کړي. د نوموړي په وینا چې د حکومت به دا هڅه هم وي چې د ټولو ماسترانو ډیګریانې وګوري. د یادونې وړ ده چې د تعلیم محکمه د پښتونخوا ملي عوامي ګوند سره ورسره ده. ایوب ترین، مشال ریډیو، کوټه.